سلام دا نبی آخر زمان کلی تا یوسا نسیما دا زڑا حال می دا جانان کلی تا یوسا نسیما دا زڑا حال می دا جانان کلی تا یوسا ای پا مخ کو چی راز دا محبت میں شان کڑے ای پا مخ کو چی راز دا محبت میں شان کڑے در دنا میں دمینے دا غاگران کلی تا یوسا نسیما دا زڑا حال میں دا جانان کلی تا یوسا نسیما دا زڑا حال میں دا جانان کلی تا یوسا مقام یہ دمرا الوڑ دین مرس پوگ میترین عاجز دی مقام یہ دمرا الوڑ دین مرس پوگ میترین عاجز دی یا رب آماد دا سی عالی شان کلی تا یوسا نسیما دا زڑا حال می دا جانان کلی تا یوسا نسیما دا زڑا حال می دا جانان کلی تا یوسا زڑ گئی می منور کلا پا دیدار دا حرمینو زڑ گئی می منور کلا دیدار دا حرمینو داستڑی زڑامی نور دا اتمنان کلی تا یوسا نسیما دا زڑا حال می دا جانان کلی تا یوسا نسیما دا زڑا حال می دا جانان کلی تا یوسا چی جوان می دخ کلا رڑا گانو مجموع شی چی جوان می دخ کلا رڑا گانو مجموع شی اے بخت ما دا علم او عرفان کلی تا یوسا نسیما دا زڑا حال می دا جانان کلی تا یوسا نسیما دا زڑا حال می دا جانان کلی تا یوسا چی زڑ می معتر شی پو خوشبو دا فیوزاتو چی زڑ می معتر شی پو خوشبو دا فیوزاتو یو ظلمی دا گلابو دا ریحان کلی تا یوسا نسیما دا زڑا حال می دا جانان کلی تا یوسا نسیما دا زڑا حال می دا جانان کلی تا یوسا قسمت زبطل دے احسان منم تر مرگا قسمت زبطل دے احسان منم تر مرگا پجون می دا صدیق عمر عثمان کلی تا یوسا نسیما دا زڑا حال می دا جانان کلی تا یوسا نسیما دا زڑا حال می دا جانان کلی تا یوسا مولا مولا
مولا مولا.